د انسان په دې بدن کې دوه شیونه دي. یو د انسان د ظاهری ډانچه ده چې دا عبارت دی د اړوکو د غوښې د خولې او د وینې د دې څیزونو لکه څرنګې چې ته د بدن له اوبه ورنه کې خوراک له ورنه کې دا بدن تنه خرابیږي. د دې بدن نشو نما او ترقی دا نه کیږي. نو دقه شان د بدن کې یو دویم قیمتي شی دی چې هغې ته روح ویلی کیږي. د دې روح غذا او خوراک دا د رب العالمین دین دی، دا قرآن کریم دی. که چېرته دا قرآن موږ ونه ویو نو زموږ نه روحونه خرابیږي. امام احمد ابن حنبل صاحب به ویلي وایي دا انسان چې دین ته څونه محتاج دی نو دا انسان ډوډۍ او اوبو ته دومره نه دی محتاج. د دې وجه دا ده چې ورځ کې یو ځل دوه خوراک وکړي نو د دې انسان گزاره پې کېږي. خو دای انسان چې څومره ساګانې اخلي نو دا دقومره د الله دین ته محتاجه دی. موږ به د الله دین ته ځان محتاجه ګڼو. د الله دین څه دی؟ قرآن کریم دی.